په دې ویډیو کې لومړی غواړو چې دا ثبوت کړو چې په یو شبه معین یا هم په شبه لوزی او یا هم په متوازی الاضلاع کې دوه مخامخ ضلعونه تل سره مساوي دي. دلته موږ نه غوښتل سوي دي چې ثبوت کړی چې د ای بي زول یعنې څه دا زول مساوي ده له دی سي زول سره یعنې له دی زول سره، او د ای ډي زول یعنې څه دا زول مساوي ده له بی سي یعنې له دی زول سره. د دې موضوع د ثبوت لپاره تر ټولو لومړی زه راځم د دې متوازی الاضلاع قطر رسمو چې هغه له دې راست نه شروع کیږي تر دې راست پورې. دا د دې متوازی الاضلاع قطر شو. اوس که چېرته موږ وګورو دلته د ای بي زول او د ډي سي زول دا دواړه موازي زولونه دي یا موازي خطونه دي. دلته موږ ته د موازي خطونو علامې هم راکړي دي، او موږ د تیرو درسونو نه داسې په یاد لرو چې که چیرې دوه موازي خطونه د یو قاطع په ذریعه قطع سي نو دلته داخلي متبادلې زاویې منځته راځي کومې چې سره ورته دي او هم مساوي دي. نو دلته که وګورو لومړی دا زاویه له دې زاویې سره داخلي متبادله زاویه کیږي. که وګورو د ای بی ډي زاویه، ای بی ډي زاویه، ای بی ډي زاویه دا هم مساوي ده او هم ورته ده د کومې زاویې سره؟ د بی ډي سي زاویې سره، یا د بی سي ډي زاویې سره. د بی سي ډي د زاویه سره. دا خو په هغه صورت کې اوس موږ د ای بی او ډي سي خطونه موازي ګڼلي وو. اوس که چېرته موږ د ای ډي او بی سي خطونه موازي وګورو، دا دواړه موازي دي، دلته هم د ډي بی خط دا قاطع کیږي، نو په دې صورت کې دا زاویه له دې زاویې سره داخلي متبادله زاویه کیږي کومې څه باید هم ورته وي او هم مساوي وي. نو دا داسې لیکلی سو چې د ډي بی سي زاویه د ډي بی سي زاویه یعنې څه؟ دا زاویه دا هم ورته ده او هم مساوي ده د کومې زاویې سره؟ د ای ډي بی زاویې سره، یعنې له دغه زاویې سره، ای ډي بی د زاویې سره. دا ولې ورته او مساوي دي؟ ځکه چې دا داخلي متبادلې زاویې دي. دلته تاسو ته د یاداشت په توګه داسې لیکم چې دا داخلي متبادلې زاوی دی. دلته باید دی هم ولیکم دی. اوس یو څه تسبل باید د موږ پام وي، هغه دا ده چې کله موږ د دې متوازی الاضلاع قطر رسم که دلته دوه مثلثونه منځته راغلل، د کومو سې دا زول یعنې د بی ډي یا د ډي بی زول دا شریک ده یا یې ګډ زول ده، او همداسې د دې مثلث دا زاویه د دې مثلث له دې زاویې سره ورته ده او یا هم مساوي ده، او د دې مثلث دا زاویه د دې مثلث له دې زاویې سره ورته ده او یا هم مساوي ده، او همداسې دا زاویه له دې زاویې سره ورته ده او یا هم مساوي ده. نو کله چې درې واړه زاویې ښه، لومړی باید زه دلته دا ولیکم، خیر ده بیا دا جمله مې بیرته تاسو ته وایم. دا داسې لیکم چې د ای ډي بی مثلث د ای ډي بی مثلث دا هم د مثلث نه ښه مساوي ده او یا هم ورته ده د کوم مثلث سره؟ د سي بي ډي مثلث سره. د سي بي ډي مثلث سره دلته هم ورته لیکم سي ورته مثلثونه. ښه، مخکینۍ جمله مې اوس بیرته تکراروم. نو کله چې د دوو مثلثونو درې واړه زاویې ورته سي او یا هم مساوي سي نو زولونه یې هم سل فیصده باید مساوي وي له یو بل سره. دلته که وګورو دا زول د دې زول سره ورته ده، یعنې چې د ای بي زول ورته ده د ډي سي زول سره، نو ورته زولونه تل مساوي وي. دا داسې لیکلی سم چې د ای بي زول دلته لیکم چې د ای بي زول مساوي ده له ډي سي زول سره، ډي سي زول سره، او همداسې د ای ډي زول د ای ډي زول مساوي ده له بی سي زول سره. نو دلته موږ دغه موضوع ثبوت کړه، کوم کې څه ویل شوي ول چې د متوازی الاضلاع مخامخ زولونه سره مساوي وي. همداسې لاندې راځم ګورم سې بلې معنی څه غوښتي دي. دا همداسې لاندې راولم. ښه، دلته هم غوښتل سوي دي چې ثبوت کړی د ای بی زول یعنې څه دا زول موازي ده له سي ډي زول سره، یعنې له ډي زول سره، او همداسې
ای سی زول یعنی سه ده زول موازی ده لبی دی زول سره یعنی لده زول سره. ده همه غی موضوع سرچپای مونده بخته سه باید ثبوت تکلو. یو زل بیا زر ازم ده دی متوازی لازلا یا دی شکل دلتا ده سه یو قطر رسمو. ده دی قطر پر رسمو لو سره دلتا دا متوازی لازلا یا دا سلور زولی شکل پا دو مسلسونو بیلیگی سه ده زولی بیر تخپل هم دی سره مساوی ده ځکه دا د دې دواړو مثلثونو زول ده. دلته موږ ته علامې راکړل شوي دي دا زولې له دې زول سره مساوي ده یا هم مخکې موږ ثبوت کړ او دا زولې هم له دې زول سره مساوي ده. اوس دلته دا دواړه مثلثونه ورته دي نو دا داسې لیکلی شو چې د اے سی بی مثلث د اے سی بی مثلث هم مساوي ده او هم ورته ده له کوم مثلث سره له ډی بی سی مثلث سره دی بی سی د مثلث سره. اوس موږ په دې پوهیږو چې که چېرته دوه مثلثونه سره ورته وي نو دلته باید ورته زاویې هم منځته راسي. سه موږ دلته پوهیږو چې دا زاویه له دې زاویې سره ورته ده نو دا داسې لیکلی شو چې د ای بی سی زاویه د ای بی سی زاویه موږ همدا په بل ډول ولیکه زاویه هم مساوي ده او هم ورته ده له کومې زاویې سره له دې زاویې سره له ډی سی بی زاویې سره یعنې همدا په بل ډول لیکو ډی سی بی زاویې سره ډی سی بی د زاویې سره او همداسې موږ پوهیږو چې دا زاویه له دې زاویې سره ورته ده نو دا داسې لیکلی شو چې د ای سی بی زاویه د ای سی بی زاویه ای سی بی زاویه دا هم مساوی ده او هم ورته ده له کوم زاویه سره له بی سی دی زاویه سره له بی سی دی د زاویه سره. اوس موږ په یو بل څه باید پوسو ځکه موږ باید تیر درسونه ښه صحیح ویلي څه دلته دا زاویه له دې زاویه سره متبادله داخلي زاویه کیږي یعنی دا موږ داسې هم لیکلی شو چې دا متبادله داخلي زاویه هم کیږي متبادله داخلی زاویه دا د زاویه نه خبر کوم او ای سی بی زاویه یعنی دا زاویه له دې زاویه سره دا هم متبادله داخلی زاویه کیږي دا هم متبادله داخلی زاویه کیږي. اوس موږ پوهیږو چې کله متبادل داخلی زاویه منځته راځي هغه وخت متبادل داخلی زاویه منځته راځي چې دوه موازي خطونه د یو قاطع په ذریعه قطع سي نو که چېرته ای بی او سی ډي خطونه موازي وي او دا هم قاطع وي نو دلته باید د دا زاویه دې زاویه سره متبادله داخلی زاویه وي او موږ دلته وویلی چې دا دواړه متبادلې داخلي زاویې دي نو دلته موږ دې پیل ته رسیږو چې د ای بی زول د ای بی زول یعنی سه دا زول موازی ده له سی ډی زول سره. دلته موږ ته سی ډی یعنی دا زول ویل شوي وو سی ډی د زول سره یعنی دا زول دلته او هم لیکم. اوس که چېرته ای سی او بی ډی خطونه دا موازی وي او دا هم قاطع وي دا دواړه متبادله زاویې کیږي که چېرته دا دواړه موازی نه وي نو دا متبادله زاویې نه کیدلې نو دا داسې لیکلی شو چې د ای سی خط د ای سی خط یا هم زول موازی ده له کوم زول سره له بی ډی زول سره نو موږ دې پایلې ته ورسېدو چې په یو متوازی الاضلاع یا هم په شبه معین او یا هم په شبه لوزی کې دوه مخامخ زولونه هم موازی وي او هم مساوي وي.